Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to the new branded video. The video की मूड डिस्कस करूँ bullish engulfing candlestick chart pattern په crypto trading کې آیا د مو ګورو د کلمو سره پرفارم شي نو بیا به مارکیټ څنګه منتا ډایرکشن وي دا مو سره اصل کې پریویس څومره هم ویډیو ریکارډ کړي هغه کې سنگل کینډلسټک چارت پیټرنز دی کوم bullish engulfing دا غنه دی کې مو سره دوا کینډل لازمي دي هغه څنګه منته کلوز یا څنګه منته پرفارم کړي هغه لیکم د فاینډ کونه بعد مو مارکیټ ډایرکشن به پته لګوي شو دلی کې مو سره پهلا ریکوایرمنٹ دا ده چې ډبل کینډل وي او کریکټریسټیک دا ده کنه چې را ډومینیټ وي یا کور وي کوم دی بیرش فرست کینډل دا کنه هغه لکه بیرش وي او کوم سیکنډ کینډل دا کنه هغه بولیش وي یعنی هغه گرین وي نو هغه دا لکه کریکټریسټیک دي چې دا بیرش کینډل چې کوم دا کنه دا دی کور کړی بالکل ډاون ساید او اپ ساید ته هم دی دا کور کړی مارکیټ یعنی پوش اپ ساید ته او دا مو سره فایند کیږي ډاون ټرند کې مارکیټ بالکل یعنی ډاون ټرند کې ویګنه داسې لکه ټاپ ټرند نه راغلی ډاون ټرند کې لګ اکومولیشن یې کړی یا اکومولیشن نه وی کړه بیا هم ډاون ټرند کې مارکیټ وی دا مو سره اځي کې فایند کیږي نو دي چې کوم مثلا لکه دی کلیریفیکیشن دا کنه هغه بولیش ریورس ټرند دا غیله نه مارکیټ بولیش کیږي نو دا دی سمپل ایکسپلینیشن دا اور آیا راځو موږ په پریکټیکل چارت ته دا ګورو چې را بولیش انګلفینګ سره کوم شي نو غیله نه مارکیټ ډایرکشن هغه نه متفرفارم کړي کنه لکه څنګه مو سره پهله ډیسکس کو دی ویډیو کې چې را bullish engulfing candlestick په مون ډاون ټرند مارکیټ کې فایند کو نو کوز دا ګورو کنه دیلونه بالکل ډاون ټرند ده دیلونه ټاپ نه دا بالکل دیلونه ډاون ټرند ده هغه bullish engulfing candlestick chart pattern کې مو دا هم ډیسکس کو چې را ډاون ټرند کې فایند کو فرست کینډل به بیرش وي او سیکنډ کینډل به bullish وي خو bullish په دا بیرش کینډل دا بالکل کور اپ کړی وي نو دا به مو کنسیډر کوی شو bullish engulfing candlestick chart pattern اوس کوم وګورو کنه دا کینډل تاسو یعنی زیرو ګورئ دا بیرش کلوز ورپسې چې کوم دا کینډل دا bullish کلوز خو دا بیرش کینډل بالکل کور کړي دینه بعد ته مارکیټ ټرند اپ طرف ته لاړ نو صرف او صرف د چارت پیټرنز باندې ټریډ کول زه نه مناسب نه تاسو اورال ټیکنیکل انالیسیس دا باندې خپل گریپ څخه حاصل کړئ نو دې سره تاسو ځکه دا فایند اوټ کوی کینډلسټیک نو دې سره تاسو خپل ټیکنیکل انالیسیس هم کوی دې دا مطلب چې تاسو مختلف کنفلوئنسز اډ کړئ او نه بعد کله مختلف کنفلوئنسز یعنی مختلف انډیکیټرز یا انالیسیس تو وکو انا بعد ته دا مارکیټ کې دا مکملوي چې اوس دلونه مارکیټ پازیټیو کې دی شي هغه نه بعد تاسو یو های انټری خسته شي او دا سمپل دا bullish engulfing candlestick chart pattern باندې ویډیو دا سره مو already ډیسکس کړ